Adem, haqi kızı, beşem kartını. Adana fosudu sabda olamadır ya, ne patak mı? Mordu çirta da Yusufa. Mordu çirta prekudu zuya. Deo hiva dual patulga gualim ki tasit ya muhim haberdar kım. Kumbu kastanu ki bantı çavdana var kırı. Dışsan ayıp khuanevi sima ki patış petimlan bar dipo ki di. Odi gı, bıçar hatıra var. Aa, samada ka, samada, gleşanu. Bandey! Razil be şarafa. Bazar ke bame khodal dum raza na kar dai. Etya chade. Ne shakal ta de ogora ne shob samalai. Khabarada. Mazuma no wetak dai. Wetak dai. Kuru maruz mukum kas das kare khoma nan sai. So na shakal nan sai. Dil tam chukle shtak man nan sai. د په همدې سیمه کې دنده تر سره کوله تا ور سره موقتي نکاح تړلې ده ته پیژنې اوهو جنرال زما لپاره ډېر پورته د کنسلا هغه بازار کې اته دېرش کسان مړه شول تا ته چا امر وکړ چې هلته بم کېده ها اسا خبره ده یا چې هلته به ډېوه هوای هی ما ته وایې ماشا Tam kabay. Kedai şişti dayı odam gıy. Doyva koray. Ramazan ardala. Delta çoğu dedim ki toki de kumadan sahip. Oh. Maşa. Adal dade çoğu dedim ki toki zahirada bu jeter hulayda kakarada. دلتم جیسال اور بمونه دی قماندان صاحب آه ماشا دارا زیلان سکاوی دل دا دیا بیلو ای جگری لپارا چاو دی دن که توکی راول شوی یہ آقای نیات حاسین هم هم داده داکتر من چه کم بریدو نوشوال آقا دا دیکار پایلا با داکتر سنگوریان پلو مکی ول ویدل هر چه زمون دو پلان لمخی مختزی دا هر چه ولو بدا کنسلا بازار که بم چاو دنا وکرا بمی خودین که ونی ولشوال چاو دی دون کی تو کی پیدا کرل پلای دو سوری پر استخباراتی ڈالے ولوی دا تا سو وای لدین نور چلا سراوڑا نشتا دلگی مشر کامرہ ولی دا گورو پا دی پوہی گی چھ دوی قدم پا قدم دا جگلی نوری تر آوان دی تولو نشرا جی شبا کوتی دی موبیل چی چا جی بازار کی بم تا چودا نوار کری ها گوی دو سوری دی سخباراتو کسان دی چی لوبا نورا هم خوند ورشی چا جی بازار کی بم تا چودا نوار کری و ها گوی ونی ول شول دی طرح گرو بازار کی بم تا چودا نوار کرا چی لامل ای اتا دیچ بی گنا کسان مرش ول و این کی گی چی دی طرح گرو دو سوری دی استخباراتی دیال سراری کی در لو دی هم دارنگا و این کی گی دو سوری دی استخباراتی دیال اروان کسان پلان لدی چی سیما که داس نور بمی بدیدونا هم تر سرکی نورین در امن سکی دو مسئله زر حل کئی دا چه دا ترکیه او سوریه تر من جگره پیل شی یا دا ننه ترکیه که حالت گرد وارد شی باید دا دیکار مخوانی سو امرا برزایگی قماندان سو دا دی ٹولو کارونو مخدا دا چه دا ترکیه او سوریه تر من جگره پیل شی مونگ پوهی گو چه دا بری دونا دا سوریه استخباراتی ڈالا یوازی نشی کولای اخکاره دا چه دا سوریه استخباراتی ڈالی سر بحرانیان هم رسته کوی ده ده بریدونو مو خدا دا چیز مونه طول احساسات را او پاریگی قماندان سب قماندان سب پا ده کار که قنسل لاس لری سنگا چه تاسی ووائل واری چه ترکیه و سوریه ترمان جگه پای چی آوزو من خیبات که گرد بڑی را من سشی خو سردارا سازمان اوز پا هر زای که خپل طول مرکزو نفال کردی دی ده سازمان کسانو او نورو طول و بحرانی جاسوسانو لاسی و کارای واری چه پا ترکیه که یو لوی نوری نو گرد بڑی را من سشی قماندان سب از مغلاسونه لگتالو شوی اجازه را که چه ها غور زلارو تخ پلا سازا ورکو
د سوریه د استخباراتي ډلې نوم ډېر مشهوره شوی. خلک غوسه دي، غلی دولت نه غواړي. په تمه دی چې موږ د پېښو په اړه غبرګون وښیو. قمندان صاحب، دې کار ته وګوره. قدم په قدم د جګړې لورې ته ځو. دا یوه نوې لوبه نه ده ښاغلو. په ښکاره ډول موږ نشو کولای چې د جګړې د پیلېدو لامل وګرځو. خو خلک موږ یو څه کولو ده. په تمه دی قمندان صاحب، که موږ څه ونه کړو خلک به دولت خپل باور له لاسه ورکوي. دومره غلی نه پاتې کیږو. بس د جګړې د پیلېدو لامل نه ګرځو. داسې خو مو ونه ویل چې غبرګون نه ښیو. تر ټولو څه غبرګون ښیو، د سوریه د استخباراتي ډلې مرکز ته دننه کیږو. هغه ځای ختمه او بیرته راځو. قمندان صاحب، هغه ځای د سرحد نه 100 کیلومتره وړاندې دی. یعنې د جنګ نه ډارېږو، خو که زموږ حدود سرحد نه 100 کیلومتره وړاندې لاړه شي، د دوو هیوادونو ترمنځ ناورین رامنځته کیږي. جګړه نه. امر وکړه قمندان صاحب. ستا کسان د دې کار وړتیا لري؟ د خدای په مرستې سره. و قمندان صاحب، امر وکړئ چې لاړ شو هغه ځای په بل مخ واړوو. زاو کسان مې دا کار کولای شو. قمندان صاحب، که چېرته ونیول شوی موږ له تاسو سره مرسته نه شو کولی. تاسو یوازې یئ. د سنګوریانو ډله هر ډول عملیات وکړه. که د مړه کېدلو ګواښ هم پکې وي تیار دي. قمندان صاحب، شي ورونو ته راغلی یې نورې؟ نه، د اشي بیولو ته نه یم راغلی. کله چې زه خبره شوم چې لور دې په پېښه کې وړه شوې، ډېره خفه شوم. تا ته مې ځینې خوراکي توکي راوړي. ژوند مې اوسې نورې، خو زه نه پوهېږم چې په یوازې ځان د دې دوو ماشومانو نه څنګه ساتنه به کوم. اندېښنه مه کوه ترورې، لومړی تا سره مرسته کوم. ماشومې ته مې شیدې هم راوړي. ژوند مې اوسې نورې، زه راته نه پوښتنه کوم. امنیتي مرکز ته اته یو عسکر بوتلی ترورې. همداسې ده، هغې سره یو بل عسکر هم ولورې. دننه چې کومه ماشومه ده، که هغه د شین سختګي لورې چې زه یې پرې وغولولم، نو په دې مانا چې مېرمنه یې هم سختګي ده. هغه وخت به هر څه ښکاره کېږي. کوم کس راغی؟ زه خو څوک نه لرم لورې. ترورې، مسی دې پیدا شوه؟ هو لورې. چله تا نه د مسې بیولې وه. نوم یې هاوین و. عسکر غوندې کوم بل کس ورسره و؟ عسکر غوندې کس ورسره و، خو د هغې ښځې نوم نه پېژنم. خپله دلته دننه ده. سره دې واده کول هم دروغ دي. هر چېرته چې تښتې وده شته پیدا کوم. دې ودرېږه. د سنګوریانو په توګه تر نن ورځې پورې موږ تر ټولو ګواښونکي عملیاتو ته ځو. د سنګوریانو په توګه دې عملیاتو ته تاسې وګمارل شوئ. خو دا عملیات ستاسې د زړه ډاډمنتیا پورې اړه لري. یعنې کېدای شي دې عملیات نه بېرته ونه ګرځو. که څوک نه غواړي چې لاړ شي، پاتې کېدلی شي. آفرین زمریانو، خدای دل تاسو ناراضی شي. هلکانو، همدارنګه یو بله خبره هم ده. موږ باید خپلې غاړه کې هم را وباسو، ځکه چې چېرته چې موږ ځو هلته زموږ د پېژندلو ده. زه هېڅ هم باید نه وي، ټول شیان هم پرېږدی. واچوه، درکوه. ډېر ښه، ډېر ښه. سامه ده، واچوه.
اسے ہاں وا چھا ہاں گوری دے ملگری ہاں پارے سٹون زنا شتا کما دانس ہے گوری دے ملگری سوا خصوصی زمانہ شوی جانی دا زہیز باور نلارم چھ دے عملیاتوں نو بیٹھا و گرزو میرمنا دے امیدوار ادا یعنی کتا پاڑی نو کاولے شے کما تاسے ماتا دلگی مشرتا دے پاتی کے دلو دے نتلو خبر کبھائی کلچے مندے ہاں بھی خوانزی نہ پارا شوف پل کا فانگو بغاڑا کرائی دے کاش کے چنے بے غیرتی دا خبر ہمو ماتا نوائے کرنی پین زدہ کون کی حرکت کونتا تیاری گو ماشا اموک تیاری ہوں اصلا چیز ندا رښتیا هغه چیرته ده؟ هو ما هغه نه ده لیدلی علاقه چې ناروغه شوې ده کیدای شي چې ناروغه شوې وي. هاں هارومرو سردار وروره د شاهین مشهور ستا فکر کې اوس هم شاهین دی. موږ نه غواړو چې د هغه رازي نو واورو اصلي زر کوه زر ځان تیار کړه وځو. شاهین ماشومه نه لري قمندان صاحب کومه ښځه چې موږ د هغه مېرمنه ګڼو هغه ماشومه په کرایه اخیستې وه. اصلی ته په دې خبرو څنګه پوه شوې؟ امیاد خپله لمسۍ بېرته راوستې ده. آقا جلی ما ولی دلا کما جلی چه شاین ما تخپل لور خود دلا به آقا دا ده شاین مرمنه آقا خپل نیاتا بول و که یو چوش بی وقت لی و همین به هم نیولا که دیشی چی ده شاین ما ده هم سخته گیوی تا ده کار که کما لو براوانه دا قماندان صاحب قماندان صاحب دا چه سلو براوانه دا مگ باید پوشو ستا فکر شاهین تا دای کلا مگ سرا لارا شکر کرنه کیگی تاندل تا پادشا د شاهین د مېرمنې په اړه پلټنه وکړه. د ارسلو به روانه ده باید موږ پوه شو. په استخباراتو کې ډلګۍ مشر اسمان دی هغه به له تا سره مرسته وکړي. سمه ده جلیل وروره تاسو چېرته ځئ قمندان صاحب؟ اصلی ته موږ پسې مه ګرځه زر کابئ وځو. خوراکی شایان میں تیار کری آئی دیتا ہمارا زی خورے جواندہ اسے تازو اس چیر تازی ڈاکتا را دے چکر وحلو پارک تازو ہاں تلو بے کاؤ ساتھی ری کاؤ تلی ونی شوی خزیں عملی آتو تازو اللہ اللہ موکل رخصتی لارو چی چکر دلار شو زنو خدای پامان زانتا او ماشم تلی دیر پام کوا سامدہ تدی ہم زانتا پام کوا زانو حق در تو بکا دو سمانا لدی زه خود الحمد سے غایم دیده لپارا د چیر ته لاړل نه پوهېږم زینب ښکاره ده چې بیا کوم سخت عملیات ته لاړل خدای دې د هغوی مل شي آمین زای چې جنرال خو درایو حالت یو یو سوال لاس ګل غیاو سرحد نه تیر شو کومندان صاحب کوم زای چې خو درایو حالت یو یو ترکمن لار خون کې تاسو ترازی حق تاسو کم طبيعي خو شم کومندان صاحب دا زمون ورسته خبرې دي تر څو چې عملیات پای ته رسیدي خپل اړې کې پرې کوو خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي ژوند دې سره کومندان صاحب خدای دې مونږ ټول سره مرسته وکړي چای مې راوړ خاغلیا Thank you.
لگی ته څه کوې ها د چای راوړونکي ښځې پر ځای وګمار شوم دا چې قرارګاه کې څه خبرې دي موږ ته معلومات نه راکوې هېڅ خبر هم نشته شته خبر راورسېده چې سنګوریان د قرارګاه نه ووتل او سرحد کې ورک شول هغوی چېرته لاړل نه پوهېږم ښه ده زه هم ځم دا جنرال ته ورکوم چیریکه چیریکه هر څنګه چې وي اصلي ما سره شته د دې لپاره چې زما مخه ونیسې باید ما ووژنې که حال درته ووایم اصلي انځورونه راکوې درکوم یې بل ځل ته به مې هم ونه ګورې رازیلې کومې ورځ مې چې ته وپېژندلې کاش مې خپل ځان ایستلی وای داسې خبرې مه کوې اندر جانه تا غوندې کسان هر وخت زموږ په درد خوړل کېږي زر کوه خبره مې اوږده وه هغوی چېرته لاړل خدای دې تاسې ته خپله سزا درکړي لاړل چې د سوریې د استخباراتي ډلې کمپ له منځه ویسي اوس مې انځورونه راکړه لارخوان کمی پلار دی حقا من رو غزر اغلم قماندانا با خیرال درک من رو را با کن اگوارم زیان سوایم تا دوم را غده غده اینا که بسر رو کرده دی تا مونگا سنگا پده غده غده اینا که سرا بینه مونگتا سنگا لارخوان کمی درک من رو را این وزی لی دل مهمه ندی داقل نکار خیست دل مهمه دی ادیه زیونو که زدیر بلا دیم هی سندیخ نمه کمی دکتر پوښوم ماشا خبره به تاسو ته راځم انده درمن وړ ډیره کا پایله سوفی خبره وکړه تا ګر راته به خلاص کړ خو پوښوم چې ما یو ډاډ مان کا سای دا اها دا ور به مول سره راستا وکي خدا چې مو الله دا سره راستا کولای شو او کنه دا نو معلومه نه دا ترک مان ورا ډاکټر استا خبرو په حاضر غذا وکړه ها خدا ورا حق دی او بابا بخم لای میده اونا را نورا فکر چیرته دی قماندانه هم نوم رای حدره ما فکر وکا چی اردو رازی حدره مو گردو یو کنه گرانه ترک من رو را که نشی چه تو باشه اونا سی ده هم دیلا پانه اونسا در توایم گورا حقا نبای مشا لوم لای کس حقا دی دی اردو مشا دا هم دلگه مشا بای زم عمل گره دی دیر اصاب خرابه دی اکلا چه اصابه دیر خراب شی انزه هم تره داره گام دا هم دویم اردو دا دی اصاب خرابی اردو او بس زباده شوال از ما دا اخکوله نوم چه طول خالگی پیش جانی داکتار دی دلیوانی هن اردو دی اقدای پا مرد سر امو که اقوی طول تا باسیو دسته چه دانو سامه دا از ورکوی را پسی راشی مخشا در بسی که گو ورکوی لکه پاتې وچې سینې ولې وای په سختۍ ترې وتښتېدم عایشه یې لیدلې ده دا ښکاره شوه چې موږ هغه جلې په کرایه اخیستې وه اصله په روانه کې نه شاهینه هر څه به له منځې ویسي ما نشي پیدا کولی خو تا به پیدا کړي یو څه وخت ولسوالۍ ته هم ځان ترې وساته شاوخوا کسانو ته دې پام کوه سمه ده اندېښنه مه کوه پام کوا چرا تو منم اصلی زمانی منم سرما دا شهینه امنیتی مرکز که چه کامره کم ثبت کرده حقا داده ها هاوین هم نده
هاوین کابو پینزه دیرش کلانه ده گورو چی سیما که ده هاوین کنیم چو کسان دی دینم ډیر کسان دی هو هم داسې ده د استخباراتو کار دومره اسانه نه دی اصلي پاتې شو د هاوین په نوم پنځه کسان دوه یې له سیمې کډه کړې ده د دوو نورو پته شته د یوې بلې هم پته نشته ولې نشته نه پوهېږم د کومو کسانو چې شته ته هغوی ته لاړه شه د چا چې نشته زه څېړنه کوم چنه تر ټولو نږدې پاتې نه پایلوم مهرباني وکړه څوک دې پکاره هاوین می پکار ده هاوین زیم سه خبره ده سه ده غوختل ها بخه نغوارم زمه چه کمه هاوین پکار ده ته اغانه ای چه گرانا گاسه نیخ موت رئیگا دوی دستی میار با کیان دی قماندان صاحب دیر ظالمان دی غط اوانه نگوری واجنه خزمانی هم تیره کمی دوی دین اوشدان حسن نلری بیشرفانو زتاس پیدم چپ دی بیگوناو بیشرا خلکو داس ظلمو که توچه توچه کومو ماشا دوی بیگونا کسان دی جلیلا زن پاهیگم چه ساو وایم خو منگی وادان دلرو نمرای باید هوا تر سرکو داس ظلم کول زه نشم زغملی قمندان صاحب کفر دوام کوي خو ظلم دوام نه کوي جلیلا دوی ته خدای خپله سزا ورکوي ته یې یوازې سایل وکړه موږ له دې ځایه وباسه امرم په ځای کېږي قمندان صاحب کښېنه اما شادوی زناوار دی زناوار تو ورطا او گورا قماندان صاحب موگ دی دوی همداسی سایل که او ها سایل نه خواه جانی را حلکان دی همدل دا پاتیشه حلکانو همدل دا پاتیشه سموک ساتنه او که امرا پرزه که قماندان صاحب راک بانده اون که ازار که بای امرا پرزه که قماندان صاحب رازیلا
باخلا خوره ده دیر ازیل مردار اول استا اخده خبر شو چی گله فرار کرد یالری راهلو چی تاسو په ګولایو مارکو که فکر خراب شوی و گران که غرزه دلو داری دا خاخ کهی امرا پزایی که قنسل سایب ازرکوی پورده کهی پورده کهی هر سنگا چی او منتی خکار کهو زایتش شو نازا دا حقا پر زایت او گمارل شوی سه؟ دا چې زغپل مخه عملیات کوم کنسولا دې کار ته شاهین ډیر مناسب دی کوم چا چې ته سازمان ته راوستی وې هغه لاړه مړ شو که کومه تېروتنه دې وکړه زه تېروتنه نه کوم کنسولا زه د دندې سړی یم تېروتنه نه کوم څه دې وکړل فرناز د سنګوریانو په اړه دې خبر ترلاسه که سنگوریان سوریه تا تلیلی دی سوریه که چکم استخباراتی دل دغوار حقال منزه ویسی نه حقا زینه با در سنگوریانو جنازه راولون شی اربکیان با حقا یا هم جوان دی پیمک دی و بای وجنی حدرا حقای سر خبری وفا نور نوزل تنشه وسی دل اربکیان بیار رزی حقا یا وجنی اخواری شیل مکسر آنارش که کمندانا گرانا مکسر احاتا نیرا وطلی موگی او پلان شبیه مالیاتو لپارادل در اغلیو گرانا لی مکسر آنشت لائی زرکاوا زالار شاور سر خبری وقت مخیل دینا چو افزایی شیل دیزه او وزی لکمندان سرمی خبری وکڑی خاقوی دیولوی مالیات لپارادل اغلی دی لمکسره نشید لای از ذرکوی خرونه تا لرشی ها غربه که بیار ازی تا سیزر لدی تای نلرشی از ذرکوی از ذرکوی یالا حالا ذرکوی نو ذرکوی حالا ذرکوی ماشا اما دا موټر پیدا که زا خو وایم چې په دې موټر کې بلاړ شو ځکه چې د بخونه په دې موټر کې سر رسېږو موټر کې موږ وینې ډاکټره تا سه وایې ملګریا اسوک به موږ ووینې موږ باید زر تر زره هاخه قبله میزه ویسو او بیا تا سر خپل هېواد ته لاړ شو حاضر نه پوښتنه کوو که کومه لاره ورته معلومه وي هغې لارې نه بلاړ شو حاضره داسې کومه لاره درته معلومه ده چې موټر کې پرې لاړ شو
شتا قماندان سه دخل لاره نازو جلیلا زرکاوه چزو زرکاوه حلکانو را ٹھول شوی زرکاوه زرکاوه چزو زرکاوه رازه زرکاوه داکتارا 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 شو مال کنی سنگویان ده کامپ لمنزه و للو لپاره رازی رزا ها خوی دیوانیان چوی یو ډله زموږ کم څنګه له منځه وړلی شي د ترکیې دولت تېروتنه کړې له اردو سره باید موږ پسې راغلي وای سنګوریان کم مه ګڼه رضا هغه لیوني عسکر له مارک سره لوبې کوي پام کوه چې کم ته پرې نږدې لاره کې ورته کمین ونیسه ټول لاره کې مردار کا سنګوریان دادا په تابوت کې د لیګم کونسل صاحب له هډوکو نه صابون جوړ کړئ ډاکټر چان ته ووایه چې تیار شي سمه ده رضا قمندانه پاتې گئی د ترکیې عسکر راځي دا باید ورته وکړو چې هغوی چېرته راغلي اسمت اورورا هاوین دی پیدان کراس لی نو رورا هاگو دو زینه کنبا دا انزول لمخینا می دا هاگی هاوین پتا پیدا کرا دو رختی وزارت با وزانه یو کیجوان کوی حال تا لارا شا سامت اورورا جوان دای وسی اصلی هاوین شاین سره واده کول او لور دلودل دروغ و حتل ته د شاین مېرمنه نه یې ته څوک یې راته ووایا سمدلا سره ته هر څه ووایا مدښته مدښته هاوی دلته راشه ترکیه اسکار په موټر کې دی خانه کوي سا خانه کوي ستل غواړم خانه کوي کوي ویشل ز تاولم سمه ده سمه ده رضا قومندانه نورا څنګه لاره پاته ده الله ګل لاره پاته ده نورا سمه ده راکټ ورګه سرکوا جالیلا پام کوای ڈاکٹر سنگ ہے اما شامو کئی اور ٹول جوان دے دیں پام کا بھائی جالیلا جالیلا کھڑے ہیں صاحب لاس میں بات بات ہے نشے میں سلا ہے ڈاکٹر ڈاکٹر ہمرا سا وقت جالیلا علی علی تاسو هغه بوخت کړ حالا کانا زر کا وای زر کا وای زر کا وای زر کا وای جلیلا جلیلا
بیا زور وای خپل اته وکړه زر کوای زر کوای ما نه ما دې دې زر کوای تاسو لاړ شئ ما پرې دې زر کوای تاسو تک دې لګیدې کده له ځای ما پرې دې بوخت یې زر کوای ما پرم پزای کی کومند نسه زر کوای حدا زری راولی گئی کمانان صاحب کمانان صاحب موٹر چاو دنہ کبھی زرکو ازے لار چھائی شہیدی دل ماتا بتا با دی جب دائلہ بارز ماں بخدا لری شائی جلیلہ دس خبر مکاو رو را داچارا لاسی وګور زر کا اسا په دا ماشا اسا په دا ګورم جلیل ورورا مونږ تاسو ته څه کولای شو کومه ناتسه تر هم دې ځای پورې وو زه دې ته دادا ما ناتې درې کې مزر کوم دار شي مو جار چا ودا کوي ډاکټر ڈاکٹر اچھا وہ کوہا ہاں اب بابا ہے سارا ناشتہ ڈاکٹر ادا تو سکا بھی نہ ڈاکٹر ادا سے بکا بھی کمانانسے بھی جیسا نور کبھی ڈاکٹر زر کا بھی نہ دیسے بکا بھی کمانانسے نہ ڈاکٹر ادا سے بکا بھی نہ ڈاکٹر زر کا بھی پریکا نہ بھی ڈاکٹر خاید ہے نہ ڈاکٹر میں بھی کبھا محصر دہ سے مکہ ہوئے ڈاکٹر دہ سے مکہ ہوئے ڈاکٹر دہ سے مکہ ہوئے مکہ ہوئے نہ ڈاکٹر دہ سے مکہ ہوئے ڈاکٹر لے دے لے چھوئے ڈاکٹر جالیلہ واس میں شخص مارے لے لے پرہ شجوانہ دہ سے زرکہ ہوئے سامن سانہ صاحب زاز کاریو بیا ولا سره بیا ساس کړم شو کولای بیچاره کسان ته چر پیدا کوم کې خدایا کته لاس پورته کوم ته نن لاست غواړو زان دا ما شوم ته ډیر پام کوه زینا ته هم ځان ته پام کوه حق دره ته وبخه دردونه چې موږ نشو زغملی په هغه موږ مازمایه خدایا درته وایم ډاکټر سنیتا موټر چاودنه کوي هله سر کبه همدلته مو پرېږدئ چې خپل عزت او شرف سره شهید شه داسې به کوه جلیله قومندان صاحب ما پرېږدئ تاسې له دې ځای لاړ شئ ډاکټر ماشه ملګری موږ په لاچارانه لاړو ګوره موټر چاودنه کوي او ما سوازې کې سر کوه سامه چه دفت همه ای کم اقلا هاوی ده موتر شاته دی هاگه زای بولا ختمه که هاگه زای با دی رو گرزی جلیلا داکتارا باب گوا